بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن به ان شاء الله مونږه د فرست ایئر د بایولوژي نه بل په نیو ټاپک باندې خبره کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی ټایپس اف لیپټ. د دې نه مونږ په تیر لیکچر کې د لیپټ په اړه کې خبره کړو. مونږ د لیپټ انټروډکشن کړو او په دې تیر ټاپک کې مونږ د لیپټ د انټروډکشن سره سره مونږ د پی ټی اسید او د ګلیسرول په ډیټیل خبره کړو. مطلب پی ټی اسید څنګه جوړیږي، دا کیمیکل چې کوم سټرکچر دی او یا ګلیسرول سره سټرکچر دی، په هغې باندې موږ په تفصیل سره خبره کړله. تاسو هغه ځان له کتلی شئ ځکه چې د ننني ټاپک دپاره به د پی ټي اسید او د ګلیسرول سټرکچر انتهایی لازمي. ها جناب، نو په ننني ټاپک زموږ سره ټایپس اف لیپټ کې زموږ سره دا ټایپس دي د فرست ایئر په لیول باندې. یو دی اسایل ګلیسرول، بل دی فاسفولیپټس، بل دی ټرفینایډس، ویکسز او سټیرایډ. نن به انشاءالله موږ په اسایل ګلیسرول باندې خبره کوو. دا کومه اسایل ګلیسرول چې زموږ سره دی دا زموږ سره لیپټس یو قسم دی. ٹھیک ده، اوس دا څه شی دی؟ وایي اټ از ان ایسټر. دا اسایل ګلیسرول زموږ سره یو ایسټر دی. ٹھیک ده، په ایسټر موږ په کوم اف فیټي اسید اینډ ګلیسرول. کلیر؟ اول تاسو ایسټر وپېژنئ چې ایسټر موږ څه ته وایو. ایسټر موږ دې ته وایو چې کله زموږ سره مطلب اسید دا میلاو شي د څه شي سره؟ د الکوهل سره. چې کله اسید او الکوهل خپلو کې ریاکشن وکړي، دوی میلاو شي، دوی چې کوم کمپاوند موږ جوړوي هغه ته به موږ ایسټر وایو. نو په دې ایسټر کې زموږ سره اوس اسید څوک دی او الکوهل پکې څوک دی. نو زموږ سره پکې اسید دا پی ټي اسید دی. دا پی ټي اسید پکې زموږ سره څه شی شو؟ دا پکې اسید دی او دا ګلیسرول پکې زموږ سره دی، دا الکوهل شو. کلیر؟ نو په دې اسایل ګلیسرول کې په پی ټي اسید به د الکوهل سره میلاویږي. زه دا دوباره لیکم. دا شو زموږ سره فیټي اسید، اف ای مطلب پی ټي اسید، او بل دا ګلیسرول نه دی، ګلیسرول. دا شو زموږ سره څه شی؟ الکوهل نه. دوی به میلاو شي، دوی به موږ له یو اسایل ګلیسرول جوړوي. ښه جناب، اوس دا خبره اوس یاد ساتئ چې زموږ سره اسایل ګلیسرول هم ډفرنټ ډېر شی دی. ټیک ده، خو په دې کې بیا زموږ سره مشهور چې کوم اسایل ګلیسرول دی هغه زموږ سره دی ټرایګلیسراید. نو زموږ به انشاءالله نننۍ خبره په ټرایګلیسراید باندې. کلیر؟ دا ټرایګلیسراید کې تاسو ته پته دی چې یو دی ټرای بلکې ګلیسراید نو دی کې د ټرای معنی ده 3 3. نو دې خبرې مطلب دا شو چې کله موږ یو اسایل ګلیسرول مطلب ټرایګلیسراید جوړو، نو په دې ټرایګلیسراید کې به زموږ سره 3 فیټي اسید استعمالیږي، 3 فیټي اسید. کلیر؟ او د 3 فیټي اسید نه علاوه زموږ سره یو ګلیسرول. اوس د ټرایګلیسراید د جوړېدو نه مخکې زه تاسو دا خبر کوم، لکه فرض کړه زموږ سره دا یو فیټي اسید دی، یو فیټي اسید، او دا زموږ سره د یو ګلیسرول سره میلاویږي، یو ګلیسرول سره. دوی چې موږ کومه ایسټر جوړوي نو هغه ته موږ مطلب مانو ګلیسراید به ورته وایو، مانو ګلیسراید. ټیک ده؟ او که بالفرض که ښه دا یو فیټي اسید. ټیک ده؟ او چې کله زموږ سره 2 فیټي اسید وي، 2 فیټي اسید او یو ګلیسرول میلاویږي نو هغه ته به موږ وایو ډای ګلیسراید. او بیا چې کله زموږ سره فرض که 3 فیټي اسید میلاویږي، اف ای همیشه مطلب دلته موږ د فیټي اسید مطلب ولو، چې کله 3 فیټي اسید د یو ګلیسرول سره میلاو شي نو هغه به موږ له جوړوي ټرایګلیسراید. اوس دا ټرایګلیسراید څنګه جوړیږي په دې به انشاءالله اوس خپله ډیټیل باندې خبره کوو. دې کې به زموږ سره مطلب ما خو ویل چې په دې کې به 3 فیټي اسید او یو به پکې ګلیسرول. کلیر؟ نو د دې لپاره اوس موږ مطلب د پی ټي اسید هغه سټرکچر باندې موږ خبره کړله. پی ټي اسید سټرکچر به موږ اوله جوړو. نو د پی ټي اسید سټرکچر خو تاسو ته معلوم دی، لکه فرض کړه زموږ سره سی ډبل بانډ او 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 ایچ. کلیر؟ او دې طرف ته دا آر. اوس یو خبره دا واورئ چې دا کوم سټرکچر دی، دا سټرکچر ځان بل شان هم لیکلی شم. څنګه به لیکم؟ اوله خبره دې نه سی او او ایچ داسې هم لیکلی شي، او بل اوس دا آر دی که نه، نو دې سایډ ته مطلب دا آر ولیکم، داسې هم موږ لیکلی شو. کلیر؟ دا زموږ سره مطلب یو پی ټي اسید دی، یا که داسې لیکي او که یا داسې لیکي، دس از د سیم. کلیر؟ نو په ټرایګلیسراید کې دا زموږ ټرایګلیسراید دی. په ټرایګلیسراید کې به 3 فیټي اسید او یو به پکې زموږ سره څه شي؟ یو به پکې ګلیسرول وي. کلیر؟ ښه جناب، نو دا خو زموږ سره یو پی ټي اسید دی. دا یو پی ټي اسید به زه دلته راواخلم، سی او او ایچ آر. اوس دا آر څه شی دی؟ په آر تاسو پوهېږئ هغه کومه چې کاربن دی او کاربن سره چې کوم هایډروجن بانډ جوړ کړی. ټیک ده؟ دا زموږ سره یو مطلب پی ټي اسید شو، دا پکې زموږ سره بل پی ټي اسید شو. کلیر؟ آر. او دا پکې زموږ سره بل پی ټي اسید شو او دا آر. ښه جناب، اوس به موږ داسې چلو کړو چې دا آر نه دی، دا آر موږ د دې سایډ ته هم راډیلی شو، د شاته به ولیکو
دې نه به وران کو او دلته کې د بیک سایډ ته به دا ولیکو دا هایدروکاربن دی کلیر دا به موږ دلته ولیکو او دا موږ دلته لیکلی شو کلیر تر دې سره بانډ دی خو به هر حال دا زموږ سره 3 فیټي اسید شوي په ټرایګلیسراید کې 3 فیټي اسید زموږ سره وشوي اوس پکې یو ګلیسرول دی که نه اوس د ګلیسرول تاسو سټرکچر معلوم دی ګلیسرول کې څه چلي په ګلیسرول کې زموږ سره مطلب 3 کاربني او 3 کاربنو سره مطلب دې سایډ ته زموږ سره څه او ایچ لګېدلی که نه او ایچ کلیر او ایچ لګېدلی د دې نه علاوه زموږ سره بیا چې د کاربن کومه ویلنسي موږ برابرو نو هغه به مطلب د ده سره 2 هایدروجن لګي H2 ټیک ده د څه به یو لګي د څه به ځکه یو لګي چې د 3 آلریډي کمپلیټي 1 2 3 نو دا به یو در شي او د څه هم 2 لګي ځکه د 2 کم دي 2 دي او 2 کم دي نو H2 بهر دا زموږ سره د ګلیسرول سټرکچر شو یو ګلیسرول 3 فیټي اسید دا یو فیټي اسید بل اوس په دوی په خپل کې ریاکشن کوي ټیک ده او دوی به کومه ریاکشن کوي کنډنسیشن باندې موږ تاسو ته په ډیټیل اوله په دې چپټر کې خبره کړله چې اوس کله دا فیټي اسید موږ کله دې ګلیسرول سره ملاو نو دې لپاره موږ دا دغه نه او ایچ ګروپ دا په دې طرف ته راوړو چې دا دې ته مخامخ شي او دا هایدروجن هغه طرف ته وړو نو دې تاسو ګورئ دا او ایچ پر راشي دلته کلیر ده او دلته چې کومه 2 هایدروجن او 2 هایدروجن زموږ سره مطلب دې سایډ ته راشي دا به دې سایډ ته راشي اوس دا او ایچ په دلته راشي کلیر او دلته چې کومه هایدروجن یو دا دی ټیک شو دا هایدروجن شو اوس دا او ایچ په دلته راوړو او دا هایدروجن به راوړو دا زموږ سره دلته کې شو هایدروجن 2 هایدروجن دلته راوړو او دې سایډ ته موږ او ایچ راوړو کلیر ښه جناب اوس دا زموږ 3 فیټي اسید دي او دا یو ګلیسرول دی ټیک ده په ټرایګلیسراید کې 3 فیټي اسید ګلیسرول دي په اوس په خپل کې ریاکشن کوي دوی چې کله په خپل کې ریاکشن کوي نو دلته کې دا ګلیسرول بوله دا او ایچ ورکوي دا او ایچ قرباني ورکوي دا غریزي نوزي او د 3 چې کوم فیټي اسید دی هر فیټي اسید بوله هایدروجن ورکوي دا هایدروجن دا ورکوي دا به ورکوي او دا به ورکوي کلیر دوی تاسو ګورئ دا هایدروجن ولاړ شي د دې او ایچ سره مطلب میلاو شي کلیر نو چې هایدروجن او او ایچ سره میلاو شو نو په دې کې 2 هایدروجن شو یو اکسیجن نو دې نو مطلب اوبه جوړ شي اوبه مالیکول جوړ شو داسې به په دې کې مطلب دا هایدروجن به دې او ایچ سره میلاو شي نو دوی بل د اوبو مالیکول جوړ کړو دا بل د اوبو مالیکول جوړ شو او داسې به دې کې دا زموږ سره دا هایدروجن به دې او ایچ سره میلاو شي نو دوی زموږ سره دریم د اوبو مالیکول جوړ کړو کلیر نو چې تاسو وګورئ دا هایدروجن او دا او ایچ او دا هایدروجن دا او ایچ او دا هایدروجن او دا او ایچ ته لاړه دوی دا 3 اوبو مالیکول جوړ کړو چې دوی دا لاړه نو دوی دلته کې اوس حق هم نه جوړېږي چې پاتې شي دا به زه اوس روان کړم دا او ایچ کلیر ها دلته کې اوس چې مطلب د دې نه هایدروجن لاړه او د دې نه او ایچ لاړه چې دا ته لاړه نو دلته کې اوس دا اکسیجن د کاربن ته مخامخ شو کنه ټیک ده چې دا د مخامخ شو دا په خپلو کې داسې بانډ جوړ کړي دا د جوړ کو او دا بانډ دې جوړ کو او دې دا بانډ جوړ کو دا زموږ سره مطلب کمپلیټ یو ټرایګلیسراید جوړ شو په ټرایګلیسراید کې دغه 3 فیټي اسیډ او یو پکې زموږ سره ګلیسرول ښه د ټرایګلیسراید د جوړېدو ته دوباره وګورئ په ټرایګلیسراید کې زموږ سره 3 فیټي اسیډ یو به ګلیسرول نو 3 فیټي اسیډ دلته مالیکول او دلته یو ګلیسرول نو دې 3 فیټي اسیډ د یو ګلیسرول سره ریاکشن وکړو او هغه چې موږ کوم شی جوړ کړو دا چې اوس کمپلیټ څه شی دی دا زموږ سره مطلب یو ټرایګلیسراید او د دوی نه مطلب زه اوس دلته ولیکم 3 د اوبو مالیکول د دې نه وته 3 واټر مالیکول د دې نه مطلب ریلیز شو دا شو زموږ سره نن ټایپس اف لیپډ کې د اسایل ګلیسرول په باره کې خبر په اسایل ګلیسرول باندې موږ خبرو کړې چې مطلب دا یو ایسټر دی او ایسټر مطلب اسید او الکول چې کله ملاویږي هغه چې کله کیمیکل کمپاوند جوړي هغه کمپاوند ته موږ ایسټر وایو نو په دې اسایل ګلیسرول کې بیا مشهور چې کوم یو دی هغه د ټرایګلیسراید په ټرایګلیسراید کې مطلب 3 فیټي اسیډ ملاویږي یو به ګلیسرول ملاویږي دیو په مطلب ملاوي شي نو دیو چې کوم څه شی جوړ هغه ټرایګلیسراید شو او دې سره سره وسه مطلب د اوبو 3 مالیکول جوړیږي زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله په بل ټاپک کې په خیر د پاس په لیپډ باره کې خبرې کوم نو بیا ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ